د اسلامي امارت په راتګ سره ټول هیواد کې امنیت بشپړ تامین شوی او د هیوادوالو د ورځني ژوند پر ټولو اړخونو مثبت تاثیر کړی چې ورسره په ټول هیواد کې د لوی اختر په راتګ سره بازارونو کې په زیات شمېر هیوادوال د امن په فضا کې د اختر لپاره اړین توکي پیرودلی سي. د کندهار په بازارونو کې دوکانداران د نیکمرغه لوی اختر د رارسېدو سره سم له بازار څخه خوښ دي او وایي چې سږ کال د تیر په پرتله د پیرودونکو شمېر زیات شوی چې دوی یې لامل د اسلامي امارت په راتګ سره هیواد کې بشپړ امنیت یادوي. ما نوم ګل احمد دی د کندهار یو دوکاندار. شکر دی الحمدلله وروره سوداوي خو ډېرې برابرې دي په دغو شپو کې زموږ سوداوي ښې تعالی ښه برابرې دي سوداوي ګراهکان پخوا په پرتله ډېر سوي دي. اوس په داسې و پخوا د ولسوالۍ خلک نه راتله د ښار خلک راتلل. د ښار خلک به داسې وایي څو ورځې به وبالا یې 2 ورځې 3 ورځې کار به خلاص. اوس خو داسې دي د لیرې د یو خلک راځي د ولسوالۍ د راځي د ولایتو د راځي نو اوس سوداوي ډېرې برابرې دي د پخوا. زما نوم احسان الله دی. الحمدلله شکر کاروبارونه ښه سوي دي. ورته شکر امنیت دی کراري د سوداوي په بېغمه درسو کولی شي. امنیت د پخوا سوداوي ډېر سوي دي زموږ سوي دي تر پخوا. بل لور بیا د کندهار امنیتي مسؤلین د اختر لپاره کندهار ولایت کې د بشپړ امنیتي تدابیرو د نیولو ډاډ ورکوي. د کندهار امنیه قومندانۍ ویان ملا اسدالله جمشید وایي هیڅ چاته اجازه نه ورکوو چې د لوی اختر خوښي خلکو ته په اندېښنه بدلې کړي چې په وینا یې امنیتي ځواکونه چمتو دي چې د هر ډول ګواښ پر وړاندې اقدام وکړي. د نیکمرغه لوی اختر پر رارسېدو سره کندهار کې ځانګړي امنیتي تدابیر نیول شوي. د کندهار امنیه قومندانۍ اړوند 15 امنیتي حوزو 19 ولسوالیو کنډکانو او اړوند نظامي پرسونل په ګډه د لوی اختر پر رارسېدو سره خاص امنیتي تدابیر نیولي. امنیتي ځواکونه به د لوی اختر پر رارسېدو سره د کندهار په ټولو ازدحام لرونکو ځایونو کې ګډه امنیتي دنده ترسره کړي چې پر مهال به 24 ساعته ګزمې پیرې او چک پاینټونه فعال وي. د یادونې وړ ده چې په یاده برخه کې به د کندهار امنیه قومندانۍ اړوند د ترافیکو مدیریت پرسونل د ځانګړي لارښوونې پر بنسټ پر مشخصو ځایونو په دنده وګمارل شي ترڅو د ازدحام ګڼې ګوڼې او ترافیکي پیښو مخنیوی په بشپړ ډول شوی وي. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت له راتګ سره په تیرو نږدې 4 کلونو کې د لوی اختر په ګډون د نورو دیني مراسمو پر مهال کومه لویه امنیتي پیښه نه ده رامنځته شوې. د اسلامي امارت مسؤلین هیوادوالو ته ډاډ ورکوي هیڅ چاته به دا اجازه ور نه کړي چې د خلکو ترمنځ ویره خپره کړي.